سلامونه ونکي هلي دوستانو یو ځل بیا د پښتو ټیوټوریالز ډاټ نت نه زه عبدالولي یم او تاسو زده کوئ ایم ایس ایکسل 2009 دا زموږ اخري کلاس دی د فارمولاز په حواله سره. تېره ویډیو کې ما تاسو ته څو انټرسټینګ او امپورټنټ فارمولې ښودلې او په دې اوسني ویډیو کې به موږ اخري چې کوم اډوانس فارمولاز دي هغه به چې کوم دی ډسکس کوو او د دې نه بعد به بیا مخکې ځو بیا به شیټس جوړو پریکټیکل کار به کوو. صحیح ده. ایم ایس ایکسل زما سره خلاص دی او په دې کې تاسو ته به زه نن ښیم وی لوکپ او لوکپ او وی لوکپ فارمولې دوه. ما یو څه ډیټا ټیبل جوړ کړی دی ورکوډ اوندګي پای کې یو څه ډیټا ده او د دې په ایگزامپل باندې بس تاسو دا فارموله ښیم. صحیح ده. مطلب دا خو یو مثال دی داسې یو غټ ډیټا بیس یا غټ چې کوم دی ټیبل تاسو سره موجود وي او چې پای کې بې حسابه بې کتابه ډیټا وي که نه. یو کمپني ده ټوله کمپني تاسو ته حواله شوې ده د هغې کې امپلایز دي مطلب امپلای آی ډي امپلای نیمز رینک سیلري یعنې د آی ډي په کمپنو کې زیاتره کار په آی ډي باندې کېږي که نه کمپیوټر سیسټم ډیټا بیسز کې. نو یو آی ډي ته وایي چې بس دا کسان دا کس دی دا نوم دی دا د عهده ده یعنی رینک دی دا دی د دومره تنخوا ده. نو ته وایي چې زه یو آی ډي اوسي کې یو خانه کې ولیکم او د هغه ټول ریکارډ ما ته مخامخ شي. ټول ریکارډ نه معنی دا ده د هغه ټول ریکارډ ته مخامخ شي چې بهی هغه نوم څه دی د هغه رینک څه دی د هغه سیلري څه دی د هغه پلار نوم څه دی پوره مطلب نور دا خو یو مثال دی که نه. د هغې دپاره موږ لوکپ فارموله استعمالوو. صحیح ده. نو د اسانتیا دپاره به زه داسې وکړم چې دا چې کوم بره دا بار دی دا به زه صرف دغه جسټ کاپي کړم او لاندې به یې راوړم دلته کې به پیسټ کړم. صحیح ده. پیسټ مې کړو. اوس دې ځای کې زه وایم چې د ده د آی ډي چې کوم ده که نه دا آی ډي چې زه دلته کې ولیکم نو چې دې ځای کې نوم یې پخپله راشي. صحیح ده. رینک یې پخپله راشي او سیلري هم پخپله راشي. چې بل نوم ولیکم چې د هغو ټوټل راشي. نو دلته کې به زه فارموله لګوم. دلته کې به زه داسې آی ډي ورکوم که نه نو فارموله به زه دلته کې لګوم. کومه فارموله؟ لوکپ. لوک اپ بیا به بریکټ ولګوم او بیا به دا خانه ورکوم چې دې خانه کې که چېرته څه ولیکل شو نو هغه ته بیا ورته کومه لګوم ورته وایم چې هغه وګوره بیا په دې ټول ټیبل کې. صحیح ده. په دې ټول ټیبل کې وګوره او د هغې نه بعد یعنې اول خبره او دا چې دلته کې کومه تا ته څه شی راشي کوم لیکل چې شي او په دې ټول ټیبل کې وګوره چې په دې ټول ټیبل کې که چېرته دلته کې کوم څه ولیکي او په دې ټول ټیبل کې موجود نه وي نو بیا خو بالکل تعلق نه شو بیا خو هېڅ هم نشته. خو که چېرته دلته کې چې کوم شی ورکړو هغه په دې ټیبل کې موجود و نو بیا داسې کار وکړو یو بله کومه ته لګوم چې بیا دې کې چې تا کوم شی ورکړو هغه بیا وګوره دلته په دې یو کالم کې یعنې که ته دا کالم ورکړې که دا ورکړې کار یې ورکړې نو زه ورته دا وایم چې دلته کې کوم ویلیو راغله هغه په ټول ټیبل کې وګوره چې هغه موجود وي نو بیا په دې کالم کې یعنې چې دلته کې اوس یو 1001 101 راغی نو ته وګوره چې په دې ځای کې هغه د کوم سره سمون خوري. لازمي خبره ده چې 101 چې کوم دی هغه به د کامران سره سمون خوري 102 به د وسیم سره سمون خوري. نو ما ورته وویل چې دلته کې کوم ویلیو راغله هغه به ته په دې ټیبل خو ما الریډي ورکړی دی او بیا مې ورته وویل چې بیا به ته په دې کالم کې وګورې چې هغه سره کوم یو برابر نو هغه ما ته په دې کې ریزلټ کې راکړي. صحیح ده. د هغې نه بعد به زه دا بریکټ بند کړم. صحیح ده. اوس خو ان راځي یعنې نوټ اویلیبل هېڅ هم نشته نو زه به دلته کې چې کله ورکړم 101 دلته کې راغی چې کامران 101 باندې کامران پروت دی 102 نو 102 باندې دې ما ته وایي چې وحید پروت دی. صحیح ده. اوس نو ما ته دلته کې د رینک هم پکار دی سیلري هم پکار ده نو دې دپاره یو سمپل غونته کې آپشن دی ما سره چې زه به دلته نه دې ته راولم ډریګ به یې کړم. صحیح ده. ډریګ نه معنا دا دی سمپل غونته کې دا ما ډریګ اوس ډریګ خو دا ما کو خو دې کې مسله راغله کار نه کوي صحیح کار نه کوي مسله یې وکړه د هغې وجه دا ده که نه چې دلته کې به یو څه شیان په دې کې زه لاک کوم. څه به لاک کوم چې دا رینک به لاک کوم. تاسو ته ما ویلي لاک په حوالې سره تاسو ما خبره کړې وه چې لاک نه کړي نو دا زموږ پوره ټیبل چې کوم دی دا اخوا دېخوا ځي بیا خرابېږي که نه. نو زه به دلته کې دا بېرته چې کوم دی ایډیټ کړم. صحیح ده. په دې کې به دا اولنۍ خانه چې کوم دی دا ماته فکس ده دا ماته اخوا دېخوا نه ده بوتل که خواست دا بوځم نو دا B9 دی نو B9 B10 کېږي نو B10 چې لاړ شي بیا دلته کې دا خانه خرابه شوه که نه نو ټول نه پهله به زه دا لاک کړم. F4 مې به پریس کړو دا مې لاک کړه. د هغې نه بعد دا ټیبل هم ماته لاک کول دی دا مې هم لاک کړو دا مې هم لاک کړو. دا ټیبل دا رینک چې دا ماته یو پکار دی صرف زه وایم چې دا چې کوم کالم ما ورکړی دی B2 نه واخله B5 پورې دا دې چینج شي C2 نه C5 شي او دلته D2 نه D5 شي نو انټر مې کړو. اوس زه راځم د دې نه مې دا راونیو دې ځای پورې مې راوستو کنټرول R به ووایم چې فیل رایټ یعنې رایټ طرف ته یې بوځو. صحیح ده. نو دلته کې 104 دی او تنخوا د ده څو ده تنخوا د ده 4000 ده. صحیح ده.
کلر دی او کله کې ما ورسولي ګل چې 101 څه دی نو 101 په باره کې ماته وی چې 101 چې کوم دی کامران دی منیجر رینګ دی او 15000 تنخواه ده سیده د اسانۍ لپاره ځل کې یو بٹن جوړو ما چې په یو لیست راشي او دا بار بار ما دلته کې لیکل نه وی کنه نو د دې د اسانتیا لپاره چې کوم دی زه دلته کې یو لیست جوړوم لیست به څنګه جوړوم لیست څه شي جوړول غواړم اول خبره دا غي ده معنا د دې لیست به جوړول غواړم د دې چې دلته کې دا په لیست کې راشي او ډایرکټ زه په بٹن باندې کار کوم نو دا غي لپاره به دې ټول ته یو نوم ورکوم تاسو ته مینیوز کې ما خودلی چې فارمولا مینیو کې مونږ نوم ورکول شي او رینج ته یا یو خانه ده یا رینج ته نو دا رینج دا ټول ما سلیکټ او دې ته یو نوم ورکوم ډیفاین نیم ته ورځم یو نوم ورته ورکوم مثال په تور باندې دبليو په نوم باندې یو نوم ورکو اوکې مې کو نو دې پورا رینج کوم دې یو نوم راغی دبليو څه شي دبليو یعنی دې ځنه وخت دې پورې وز راځم ډیټا مینیو ته ډیټا مینیو کې دا په دې باندې اپلای کوم صحیح ده ډیټا ته براشم ډیټا ویلیډیشن کې براشم اینی ویلیو زبل ته راشم لیست یعنی ماته لیست جوړولې و چې سورس وخیا سورس کوم یو د موته مې سورس ما سره ده سورس په دې طریقه ورکول شي چې w equal w3 سوري equal w یعنی د w برابر یو دغه ما سره خو دې بل اسانه طریقه ده چې f3 پریس کړه خپل کیبورډ نه نو تا چې څومره نمونه جوړ کړی هغه ټول راشي موږ صرف w جوړ کړی w اوکې کا هغه راغی ګوره equal w اوکې مې کو نو ځل کې راشه بٹن جوړه شو ګوره 1004 کلر کړه دې بٹن و 3 3 2 یو چې کوم شی وای نو هغه ته راځي او ډیټا به دی کې یو لیست جوړ شو ګوره دې کې دا بٹن باندې مستا ټول کار کی ډیره ایزی طریقه ده ښه خاص دا فارموله موږ لوکپ استعمال کړو نو د وی لوکپ څه مطلب دی نو وی لوکپ مطلب صرف دا دی پکې چې دا فارموله ته ته چینج کولای شي د ایچ لوکپ په ځای باندې وی لوکپ لګولای شي صحیح ده وی لوکپ کې بسور کې وی لوکپ کې با لکه زه تاسو ته وی لوکپ کوم وی به سره صرف ولګم حساب به کوم صحیح ده نور هغه شی دی یو حساب دی صرف دومره براشي د اخره کې به رینج ته درې کوم صحیح ده او دا بل ته کې ورکوم دوا یعنی دویم نمبر کالم یعنی ته کې پاره کې هم ته موږ باقاعده کالم چې کوم دی هغه سلیکشن وکړو او دغه ورته موږ چې کالم دا یو دی نو دویم نمبر کالم چې کوم دی دویم نمبر کالم چې کوم دی دا غینه ته ډیټا راواخله ډیټا ته کې موږ ته وخایا نو دویم نمبر کالم دا غینه باندې بل کومه بل لګي چې اپروکسیمیټ میچ کنا ایگزیکٹ میچ یا به یو ورکه یا به زیرو ورکه زیرو ورکه د اپروکسیمیټ میچ لپاره سوري یو ورکه د اپروکسیمیټ میچ لپاره زیرو ورکه د ایگزیکٹ میچ لپاره ایگزیکٹ او اپروکسیمیټ مطلب دا وی چې ځنه ټیم کې ته کوم خانه کې پرسنټیج کې تا ویلیو ورکړي چې یو کم سل یا یو کم اتیا یو کم نوی نو کاغه ایگزیکٹ تا میچ نه ملاویږي ته نو ته هغه سره چې کوم نږدې کوم میچ راځي کوم نږدې ویلیو چې هغه ته وخی صحیح ده نو بده کې ورته موږ زیرو ورکو دقیق فرق دی پکې نور پکې هیڅ فرق نشته انټر می کو صحیح ده دا کامران راغی ما کامران راو وګوره په ویلو کپ باندې او دلته نه دا ختم کوم او دا ویلو کپ والا بس دې پوری راولم او په کنټرولر کوم نو دلته کې دا مسله وګړه دې کې ګوره دلته نه بس دا چینج کوم F2 دا کالم ورته چینج کوم درې ورته ورکوم انټر به کوم او دلته کې براشم دلته کې کالم چینج کوم دا بس سلورم کالم ورکوم انټر به کوم اصل کې دلته کې په دې باندې چې ډیټ فارمیټ اپلای شوی ډیټ فارمیټ بلته نه ختم کوم جنرال به کوم تنخواه به درشي او دلته کې راشه وګوره هر سمغه صرف نور څه فرق پکې نشته بس دا راځي ته کالم نو نمبر ورکه او دا غي علاوه به ایگزیکټ او اپروکسیمیټ میچ به ورکه نو امید لرم چې دا فارموله هم تاسو خوښ شي او تاسو زده کړی دی نه دینه بعد چې کوم کلاسونه دی پاره کې بس تاسو خیمه چې موږ شټونه څنګه جوړول شو موږ 15 پک شټونه جوړو په دې درس کې د ایم ایس ایکسل او پاره کې پریکټیکلی چې کوم دې موږ کار کوو ته خدای په امان در روان کلاس پورې